ګران انزلو سلام علیکم. بیا هم د ژوند کیسو خپرونې وخت را رسېدلی دی. لومړی به د نن کیسې یوه لنډه برخه در واورم. شهزاده صاحب، خیر دی، ماته اجازه راکړه چې د مسابقې کې برخه واخلم. دا غږ د نصیر په نوم د یوه هلک و. دا چې د څه شي مسابقه وه؟ او آیا شهزاده منصیر په دې مسابقه کې پرېږدي او که نه؟ راځئ چې په ګډه کیسه واورو. شکر پسرلای شو، له سهار راهیسې مې ډېر پټی واړاوه. اوف، ډېر یې والا ستړی کړم. سلام اکا. سلام. وعلیکم سلام توتی، ستړی مشې؟ خیر اوسې اکا، خیر اوسې. توتی، خیرات خو به وي؟ څنګه داسې ورخطا معلومېږې؟ لاره چې راتلم یو هلک مې ولیدله. ښه توتی، کیسه وکړه چې په هغه هلک څه شوي وو. توتی، پو نشوی چه ونه داسی ویل؟ ویلی نمی کلیشکی دلی دی و نمی بوتان زاره دی، ولی ناکم شویم ولی؟ خا، توتی، نوری چه ویل؟ ویلی مکتب تا ورزم و آقوی تا ویم چه کامیاب نکری کامیاب؟ خا، ووز پوشوم. پتشی پوشوی آقا، زخو پور نشوم آقا. تصبر داغا بیل بدل تا کیدم توتی؟ زم ډیر ستړی شوم، یوه شیبه به دمه ونیسم او تا ته به د نصیر کیسه ووایم. ته ګورې اکا، کیسه پیل که؟ کیسه؟ ښه نو توتی، ښه راته غوږ شه. غوږیم غوږ اکا. ونه و په پخوا وختونو کې د نصیر په نوم یو هلک په یوه کلي کې اوسېده. هغه د دیقانۍ په کارونو کې ډیر زحمت ایسته او درس یې هم وایه. یوه ورځ شهزاده د هغې سیمې ټول هلکان سره راټول کړل تر څو یوه خبره ورته وکړي. شفیقه، نیم ساعت کېږي چې ورته متلی یو، خو نه پوهېږم چې شهزاده له موږ سره څه کار لري. رحیمه، حتما به کومه مهمه مسابقه وي یا به هم د خوښۍ کومه بله خبره وي. ته ګوره، ټولو هلکانو څنګه ښه پاک کالي او بوټونه په پښو کړي دي او راغلي دي. هو، په رښتیا هم چې نوي کالي راغوستې دي، خو فکر نه کوم چې داسې خبره به وي. ښه نو څه خبره به وي؟ شفیقه، زه وایم شاید. سلام علیکم ملګرو، په خیر راغلی، ستړي مشئ. ژوندي اوسئ. وبخښئ چې د ماڼۍ مخې ته ډېر ماتله شوئ. تاسې مې د یو ډېر مهم کار لپاره راغوښتي یئ. رحیمه، وینې که نه؟ شهزاده کو مهم خبر راوړی دی، خو ډېر خفه معلومېږي. هو، خدای دې خیر کړي چې څه خبره به وي. ته صبر، چې څه وایي؟ ملګرو چوپ شئ، پوهېږم په دې اړه به پوښتنې درته پیدا شوي وي چې ولې مې ماڼۍ ته راغوښتلي یئ. هو شهزاده صاحب، د څه لپاره دې دلته راغوښتي یو؟ تشویش مه کوئ، که پلار مې وای نو تاسې مې دلته نه راغوښتلی. دوه ورځې کېږي چې پلار مې له طبیب او څو نورو کسانو سره ښکار ته تللی دی. شهزاده صاحب، موږ حاضر یو، امر وکړه څه وکړو؟ خیر یوسې، خبره دا ده چې کوچنۍ خور مې سخته ناروغه ده. تاسې مې راغوښتلی چې مرسته وکړئ. موږ څه مرسته کولی شو؟ د خور مې سخته تبه ده او بله دا چې ټوخیږیم. هر چای چې علاج وکړ د سرو زرو پنځه سکې ورکوم. بله دا چې څه خبره ده؟ ولې مو خندل؟ شهزاده صاحب، هغه خواته وګوره، څوک راغلي دي. اوهو، ای هلکه، ته څوک یې؟ دلته څه کوې؟ زه راغلی یم. شهزاده صاحب، هغه نصیر نومېږي، زه یې پېژنم. د دهقان زوی دی، زړې جامې اغوستې او زړې موزې په پښو کړې او راغلی دی. هو، فکر به یې کوو چې دلته هم د دهقانانو غونډه ده. توتی، دومره ژر مه خفه کېږه، کیسه واوره، په دې به م پوه شې. نور به دې نو څه سر در خوږوم. توتی، ټولو فکر کاوه چې نصیر به بل چیرې تلو، په غلطۍ به دلته راغلی وي. هماغه و چې شهزاده پوښتنه ترې وکړه چې دلته د څه لپاره راغلی دی، خو نصیر ډېر ورخطا شو. شهزاده صاحب، زه راغلی یم چې... مه شرمېږه،
وای چې ولې راغلی یې؟ که لار دې ورکه کړې وي څه خبره نشته، زه به د مانۍ نه کسان در سره ولیږم او خپل کور ته به دې ورسوي. نه نه شهزاده صاحب، لاره مې نه ده ورکه کړې، غوښتل مې دې غونډه کې برخه واخلم. شهزاده صاحب، دا بیچارهګۍ حتما لیونۍ شوی دی، فکر یې کړی چې دلته به خیرات وي ځکه نو راغلی. شهزاده صاحب، ته خو وینې دلته چې کوم کسان راغلي دي ټول پاک او نوي کالي اغوستي دي. نصیر باید له دې ځایه وشړل شي، هسې ملنډې وهي. هو شفیق سم وایي، دا خو ډېره بده ده چې یو خیران او بې سواده دهقان دې راشي او له موږ سره دې یو ځای کښېني او خبرې دې وکړي. دا باید دې ته لاړ شي. نصیره، ته پوهېږې چې دغه هلکان د څه لپاره دلته راغلي دي؟ هو صاحب، خبر شوم چې خور دې ناروغه ده او طبیب هم له پاچا صاحب سره چېرته تللی دی، ځکه دوی راغلي دي چې د ناروغ علاج وکړي. آفرین نصیره، همداسې ده، ځکه مې د دې سیمې تکړه هلکان را وغوښتل چې دوا جوړه کړي او زما د خور علاج وکړي. خو که زحمت نه کېږي ته له دې ځایه لاړ شه، ځکه ته هېڅ مرسته نشې کولی. شهزاده صاحب، خیر دې، ما ته مې اجازه راکړه چې دې مسابقې کې برخه واخلم. ګوره نصیره، دا خو څه عادي مسابقه نه ده، تا دې خپل ځان ته کتلی دي؟ زړې جامې دې ګوره، پینه شو بوټانو ته دې ګوره، ته به څنګه زما د خور علاج وکړې؟ خیر دې پرېږده شهزاده صاحب، که نه د شهزادګۍ حال به ډېر خراب شي. شهزاده صاحب، نصیر له دې ځایه وشړه، هسې زموږ وخت ضایع کوي. هو رحیم سم وایې، ته د دې هلک شکېدلو کالیو ته ګوره، دی وایې زه یې علاج کوم. ته پسه پوهېږې چې داسې خبرې کوې؟ تاسې غلي شئ هلکانو. نصیره، ته دلته نږدې راشه، کار مې در سره دی. توتی شاهزاده چې کله دا خبرې واورېدې، نصیر ته یې وویل اجازه به ورکړي چې مسابقه کې برخه واخلي. هو توتی، شاهزاده هلکانو ته وویل چې لاړ شي او تر مازدیګره دې له طبي بوټو دوا جوړه کړي او د خور علاج دې پرې وکړي. هماغه و چې ټول هلکان د نږدې غره خوا ته لاړل چې طبي بوټي پیدا کړي. نصیر هم ورسره لاړ، ډېر خوشحاله و. خوشو چې شهزاده صاحب ما ته هم اجازه راکړه. نصیره، ولې د ځان سره غایېږې؟ موږ خو په کتابونو کې د طبي بوټو په اړه معلومات لوستلي، ته به څه کوې؟ رحیمه، ما خپل کار ته پرېږدی. رحیمه، هسې نصیر زموږ نه تکړه وي. شفیقه، په دې زړو جامو او بوټانو چې له موږ نه لایقه شي سر مو د ماتولو دی، ډاډه اوسه، په هېڅ هم نه دی خبر. هانو، باید طبي بوټي پیدا کړو او دوا ترې جوړه کړو ترڅو جایزه وګټو. سمه ده شفیقه، ته نصیر ته ګوره، لکه د بسونو غوندې بوټي بوی کوي او وړاندې روان دی. نصیره، دې خوا ته راګوره، هله دې خوا ته راګوره. څه ده ویل شفیقه؟ څنګه ته بوټي بوی کوې؟ ګوره، هسې نه شهزادګۍ له بدو نه بدتره کړې. شفیقه، رحیمه، درته ومه ویل چې خپل کار مه کوئ، له ما سره کار مه لرئ. ښه سمه ده، موږ پوهېږو چې ته په هېڅ هم نه یې خبر، که د دوا په جوړولو پوهېدلی بوټي به دننه بوی کول. ښه سمه ده، طبي بوټي پیدا کړی او جایزه وګټئ، زه به مې خپل کار وکړم. دا دی یو بوټی خو مې پیدا کړ، د هغې وړاندې غره لمنې ته به لاړ شم، هلته هم بوټي پیدا کولی شم. نصیر نږدې غره ته لاړ او هلته یې څو نور طبي بوټي پیدا کړل. ټول بوټي ومینځل او سره ګډ یې کړل. د پاچا لور ته یې طبي درمل ترې جوړ کړل. د قصر طبیب چې د پاچا د لور له ناروغۍ نه خبر شو، ځان یې ماڼۍ ته ور ورساوه. طبیب د هلکانو ټولې جوړې کړې دواوې وکتلې ترڅو سمه دوا پکې پیدا کړي. هو توتی، د ماڼۍ طبیب ډېر خوشحاله شو او شهزاده ته یې وویل چې دوا یې پیدا کړه. خو رحیم او شفیق له یو بل سره دعوا درلوده. شفیقه، د طبیب خبره دې واورېده؟ فکر کوم حتماً دې زما دوا خوښه شوې وي. رحیمه، نه یې وینې؟ طبیب ستا دوا لرې وغورځوله. دا ولې؟ دا خو ډېر خفه شوم. رحیمه، د ډېره هلکانو جوړه کړې دوا هم سمه نه وه، خو زړه مې راته وایي چې زما دوا به قبوله شي او حتما به جایزه هم وګټم. زیاتې خبرې مه کوه شفیقه، نه یې وینې؟ ستا جوړه شوې دوا یې د خزانه په ساتل کې واچوله. اوهو، یعنې د ما دوا هم په درتونه لګېده؟
هو همداسې ده، خو نه پوهېږم چې څوک جایزه وګټي. اوهو رحیمه، هغه وګوره، شهزاده څنګه خوشحاله دی، دې خواته را روان دی. غواړم تاسو ته د مسابقې ګټونکی در وپېژنم. وای شهزاده صاحب، مسابقه چا وګټله؟ د نن ورځې د مسابقې ګټونکی چې له تاسو ټولو لایقه و، هغه نصیر دی. په جایزه کې یې د سرو زرو 50 سکې ورکوم. واخله نصیره، آفرین، ټول چکچکې ورته وکړئ. مننه شهزاده صاحب. نصیره، یوه پوښتنه مې کوله، تر څادر لاندې دې څه شی پټ کړي دي؟ دا طبي کتاب دی. ښه نو، ته لیکل او لوستل کولی شې؟ هو، نیکه مې لیکل او لوستل را زده کړي دي. په ډېر زحمت مې کتابونه ولوستل او زده مې کړل. له پلار سره مې په ځمکو کې کار هم کوم او درس هم وایم. زه اوس پوه شوم چې لیاقت په نوو بوټانو او کالیو کې نه دی. درس ویل او زحمت ایستل انسان لوړ مقام ته رسولی شي. آفرین نصیره، آفرین. توتی، زه م آفرین پرې وایم. نو په څه شي کې ده توتی؟ هر څوک چې درس ووایي او زما تو پسې تکړه کېدای شي او جایزه به ګټي. جایزه؟ هو زما هوښیاره توتی، بالکل همداسې ده. ښه نو اوس د تلو وخت دی، زه چې ځو. رانو همزولو، دا کیسه مو چې واورېده نصرت الله صمیم د افغانستان د تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.